د مشهورې اداکارې او سندرغاړې نادیا ګل هم یوه غلطه ویډیو راغله چې دا په سوشل میډیا باندې ډیره زیاته وایرل شوې ده. که غواړئ چې دغه ویډیو تاسو هم وګورئ، دلته یې در سره شریکوم تر اخره راسره پاتې شئ. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې کوم ملګري چې موږ سره چینل کې نوي دي، مهرباني دې وکړي زموږ چینل پښتو اپډیټ دې ضرور سبسکرایب کړي او سره یې د ګنټۍ نه خامخا وخی. ملګرو، نادیا ګل چې د پښتو ژبې مشهوره سندرغاړې ده، هغې د سندرو ویلو سره اداکاري هم کړې وه چې اوس یې اداکاري پرېښې ده او سندرې وایي. نو هغوی پسې همدا خبرې ډېرې زیاتې کېږي چې هغوی په غلط کارونو پیسې پیدا کوي او په دغه طریقو یې ځان ته ډېر کورونه جوړ کړل او ګاډي یې هم واخیستل. اوس یوه ویډیو ډېره زیاته په سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده چې په دغه ویډیو کې لیدل کېږي چې د نادیا ګل په شکل باندې یوه ښځه په یو هوټل کې د یو هلک سره غېږ په غېږ پرته ده او دغه خنداګانې او مسیانې کوي. چې د دغه ویډیو نه پس بیا هغې د غلط کاري هم کړې ده. دغه ویډیو ډېره زیاته وایرل شوې ده او ډېر زیاتو خلکو یې غوښتنه کوله. نو موږ غوښتل چې خپلو ملګرو سره یې حقیقت شریک کړو. دغه باره کې لا اوسه پورې نادیا ګل هیڅ نه دي ویلي چې آیا دا زما ویډیو ده او قبول څوک دي، خو په دغه ویډیو کې ښکاره لیدل کېږي چې دا نادیا ګل ده او دغه بدکاري کوي. هغوی پسې دا خبرې ډېرې زیاتې کېږي چې نادیا ګل او نیلم ګل او په نورو خویندو باندې خاوندان دغه غلط کارونه کوي او په دغه غلطو کارونو پرې ډېرې زیاتې پیسې پیدا کوي. و الله تعالی ته معلومه وي چې دې خبر کې څومره حقیقت دی، خو که په دغه ویډیو کې موږ وګورو نو په دغه کې ښکاره ښکاري چې دا نادیا ګل ده. که غواړئ چې دغه ویډیو تاسو هم وګورئ، موږ ته کمنټ وکړئ. دغه ویډیو لینک به تاسو ته ضرور ملاو شي. بیا تاسو خپل فیصله وکړئ چې آیا دا رښتیا نادیا ګل ده او قبول څوک دي. تر بلې ویډیو پورې موږ اجازه تراکړئ. د لوی الله پامان.